بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم محجوبین احسن عظیم خور داود جان ایوز البیا ساسو په خدمت کې حاضر یوننده شروع ورځ ده بای خا د چهارشنبه ورځ ده دی ټی کوی او ستاسو خپل پروگرام خیبر سحر بالکل ساسو په خدمت کې موجود یو او دا چې هغه خپل ټولو مینوالو ته چې کوم په پاکستان کې دی خو سپیشلی مسافر ہوتا چکم دا پاکستان نه بهر دی زمیش لدا خبر کوم چې د لارو په مزل لري دی خود زړونو په مزل مونته ډیر زیات دی دی د خیبر ټی وی په شیشه باندې چې تاسو زموږ سره ملاقات کیږي د شروع پورې ز امید لرم چې تاسو به ډیر زیات خوشاله یاست زموږ خبرو کې تاسو لاس په منډه لکه تر اغین په زیات په منډه نور څه ما جبین موږ ته دا ایکسپلین کوي مخ کی ویلو خو بیا اومدا پروډوسر صاحب ډیر غصه کیو د پروګرام پروډوسر جلیل صاحب دی جلیل صاحب ساڑے را مہربانی او امید کوم چې چه بم راشي ماشاءالله سیټ کې چینجز را لاله لوډی شو ما جبین د خیبر مل دا پروگرام چې دی کلوم هم درکړه دلا فرست هم درکړه دا راته و چې دی پروگرام کې سیګمنت سره ټولو نه غټ سیګمنت ټولو کې غټ سیګمنت دا دی داود بھائی چې څنګه تاسو خبر وکړه خیبر مل ما نه کړم ما خو تعالی فتح خطر کتا دوباره ولی وی بل خبر ده ما چې دا مسافر باندې فوکس کړم نو ما ولی مسافر فوکس تاسو مسافر خو ختم نه لګي خاتون ونر علیگی با خوڑیر چینچه بیده خو بیا هم ذرای موجود دی کنه ده پیغام رسانی مثلا گورا دیبانی مو مدو که سفا خبرو که سفا خبر دادا چه طولو که مخی خود تلفون لارده پاقی تاسو مونتا کال که بده شگی دوی ما خبر دادا چه اس پاکی یو نوی ایڈیشن شوی ده واتس اپ ما با یو واتس اپ نو ما جبین بما ده بقار شو واتس اپ وای واتس اپ ایپس دی کنه ده مختلف ایپس دی نو ده واتس اپ بانی تاسو چه دیم ده پا کما کیم رایو اللہ که غال تراواز غمی مکوا میو که تاویگ را تاویگ ده رات من گوٹی ده بس تاویگ بم کسی بکر جا خیلی مکو ماسٹر یو نو ده واتس اپ نمبر زمک سر موجود ده اغا با هم مونگا ده خپلو مینوالو سر شیئر کو داغی نیلاوه پا فیس بک باندی با هم تاسو مکتا میسیجز را لگی نو دوم را لاری او که تاسو ختم را لگل غواری نو مونگا ساس ده پاره یو پی او باکس ایڈرس چیده ابم کریئیٹ کو حکو دا ولی دا کنسپت ولی دا بچتا اوس هم خلق خط سره ډیره مینه کوي بالکل او تاسو ته یاد دی خیبر مل به یو پروگرام کې دو جیو او هغه ډیر غټ پروگرام او هغه کې به خلکو د خیبر ټی وی د پروگرامونو په اړه کې یو خپل فیډبیک ورکولو صحیح بیا به هغه سکرپټینګ کامران صاحب کولو کوم چې د چینل پروگرام اون مشر دی او هغه به موږ دا وی چیرې دا څه کار دی چې دا یو فلیګ شپ پروگرام دی نو هغه به چې د دې پروگرام لپاره د ټول نه ایديال شخصیت چې هغه ماجبین دا چې اکچولی دی دا اتو نه کال نه خیبر سحر ډیر کو خلق فیډبیک ور کوي نو هغه پروگرام دا یو ډیر فلیګ شپ پروگرام او ستاسو تاسو په قابلیت باندې والے شوی دی نو دا پروگرامونو په اړه کې به تاسو خلق لیکلم کوي بالکل چا خوږي خوخي او کو خوخني او بالکل دیم خبره ما جبین واتس اپ واتس اپ باندې بدی تاسو کوم دی ټیکست تر کوي نو تاسو به د دې د ماشومانو د بچو د عزیزانو تربورانو د خپلو د خپلوانو د ډېر خبرم نبي په خلک دغه نه خو تاسو د څوکړه لکه چې خلک نظر ماتي او لا غي ګوډو نه ما یو بل کار وکنه ما محبوبه به خو خلک مې پس قابو کړه نه نو خیر دې کنه خو څه خبره نه دا موږ داسې معاشره ده زموږ داسې معاشره چې نفرت ډېر هم په کولو وځار سر کو محبت په ګډر په تاسو ته بابي تاسو د پاره محبوبه ایله کنه او وی خدا ګورا داسې کار چې زموږ د خلک چې کوم دی دا ډېر په دغه باندې نو خیبر میل پروگرام لاست ټایم موږ ذکر معمولو کو نکړو خو ضروري دی ډېر زیات ضروري په دې پروگرام کې تاسو اهمیت ډېر زیات دی او خاطر نه دی بل سری وای ایمیل دی ایمیل دی واتس اپ دی خیبر سحر فیس بک پیج دی او دا غین علاوه د ټلیفون لار دا او نورانی ته اشاره کوي چې دی خو په سلور سلور لاری دی پاغي باندې تاسو سره رابطه کولای شي او یو خبر دادا د دې مقصد دادا چې هغه خیبر میل چې څوک نه کاله مخکې بتا سکو یره هغه بیا کنټینیو ساتل شو خدا سدا سیو غنه چې تاسو ته کال نه کوي چې زړه اړم تاسو را لې نو اتک اتک خبر لکه چې دی هغه محروم نه شو یو سٹار نه کنټینیو هغه بیا شازیم کولو بیا سمریم کړی دی بیا نور ملګرو کړی خو ویورز داغي فیډبیک امپورټنت دی ډیر ضروری دی ظاهر ده د خبرې مطلب داري بھائی کې چې نه راځي چې راغلی ته کې نه سنگا دا خو ډیر لوی ناجیز دی چې خو خلک وناست اس کی موږ سره په پیندل سو سو پناست دی موږ ها اوکي زه خو برو لسټ سر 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 ورته مته دا کن تاسو سنمن ته ته زیات دی موږ سره عبد الجلیل زمونږ چې پروډوسر اینڈ ډایریکټر دی زمونږ د شو عبد الجلیل خان عبد الجلیل صاحب دی خیبر سحر دا پیج شیر کې دا اوس چې کوم لای بونګراوانی او تاسو لای کې شیر کې خپل لغه مور کې یقین نه دی کوغه مسئول لګي مخې وای دې مو بس سیدی ته جلیل نه بس سوق دی موږ سره فیصل دی فیصل او موږ سره انجینرینګ ډپارټمنټ کې سوق دی بتا سره انجینرینګ ډپارټمنټ نو بکار چې وای ګور هغه موږ ټول سیټ اپ دلته وګور ټول او بالکل دا غیره بغیر زموږ आवाज تاسو نه شاورې دی خورم بھائی خورم بھائی دی گریٹ او ٹرانسمیشن کے بشاجی ناستی ایز یوزول الما شاجی خو یو سڑی چاغه پا پینل کې ډېر امپورټنت دی جی مختار بھائی
او دا زمونږ د خوږ مشر کامران صاحب پرنس دغه بچی مختار حامد راجا هغه بله تشریف نه روړي کو راغلي یوزلی خو نه بجې به ځان را رسولي دلته ناستې ډېر ډیډیکیټډ پرسن مونږ د هغې د صحت لپاره ام دعا کوو الله د هغې د صحت ورکړي دویم چې دی مونږ سره کیمرا ډیپارټمنټ دی مونږ سره رحمت چې کوم دین خطه دی او تارون دی او راکا دی او رحمت نه علاوه چې کوم دی مونږ سره رفیق کنا چې دا کته به خلک ښکاری او دا ټول کار تاسو ته جوړ دی زو خاصه ما تا ګره غریب سړی نه مونږ په غریب په بانک شکر او جم نه ماته دا سه مو آیا ها مونږ سره رفیق بید بیا رفیق بید ته پته ماشاءالله خلوړ دی خو یا په کول ډیر خمو کار ورکړي نورانی دلا سره ډیر تنګیو مونږ نورانی زمونږ بل سینیئر کیمرامن دی ماشاءالله دی مونږ کار لري کدو چې ته کار وکړه هری پور کې نو ځان لیا کار وکړه نو نورانی چې کوم دی هغه موږ سره په کیمرا موجود دی موږ د بیم ډیر مشکور یو دی ټول ملګرو دا یو ټیم ورک دی ویور دا سره یو چې کوم دی ماجبین یا داوود نه دی بالکل دی کې هغه ویور شامل دی کوم چې ماجبین ته کال کې دا وتی بچی سنگ شازیبا د مردان نه او جی بل حکیم منه جلی سی بنو دا غسنو مو یا بل نه حکیم زاده سی حکیم زاده سی د سوات نه کوي سوات نه جی خا زمونږ دا سی زمان ملاخل سی د کویټ نه دا زمونږ ریګولر کالر دی زمونږ غزال زما ډیر ریګولر کالر نو کار کوي دې کړه بل ځای مو نو کبیا مو نو هغه د جمعې پر ځای کوئی کال کړي او هغه چې ما ډیر زیات کوشش وکړو او ډیر زیات د دې پروګرام هم ستای نه ډیر مننه نن په پروګرام کې به شامل وي سس ما جبین به تاسو ته وي دا به دوه خبرې کوي او بیا به زه اوس هغه ستل دا غي قسم خوړل چې مکه کې نه چې کینو چې لکه سولو سولو فریم لري شته نو په ځان خواري کړی تاسو په ډیر ځات خطر ته وي خور دا چې دا نن په پروګرام کې لومبنې خبره ده سشي دا او مین سبجیکټس دي زه به مچول زه دا آی ډیز ور کوم ټول چې بي فټافټ چې دا هغه د خیبر سحر پیج لایک کی اوکے او د واتس اپ نمبر چې دا هغه د غوي ځان سره نوٹ کی نو په سکرین باندې تاسو تخکاری خداغي سره سره چې سو پورې مونږه غ خپل چې کوم ټاپک دی هغه ډیسکس کوو هغه پورې بدوی د دې کارونو نو په سکرین خاري دا خبره حقیقت دی ګوره ما شپږ ځله په یو سترګو غوښتل زکاری دل نه اجازه ده ویم نی خ په سکرین باندې ورکړه ته په یو سترګو ولې ګوره بدون سترګو نه نه البته پروډوسر سه بیا هغه کوي نه ځکه نه ویل په کله او سترګو او ځکه ما وی چې دا نمبر ورکی په هغه باندې بالکل جی چې تاسو خپل فیسبوک چې کوم تاسو پلا آی ڈی د پاغي باندې تاسو خیبر سحر پیج لایک کوي او چې فیسبوک ته لاړ شي www.facebook.com دا خو د فیسبوک رالو /خیبر سحر اسلام آباد او دا تاسو ته جی په سکرین باندې هم ښکاری تاسو میسجز تاسو رائے تاسو تنقید ارسه په سر سترګو جی بالکل او تاسو موږ سره سپیشلی نه صرف پاکستان خو سپیشلی چې دی هغه زمونږه اوورسیز چې زمونږ څومره مسافران دي پاکستاني په پښتو ژبه پوي کې هغه د هر علاقې نه تعلق ساتي هغه زمونږ سره په دیوانه کنیکټ کې دي شي او موږ به دا هغه میسج چې دی شیر کوو واتس اپ نمبر چې دی چې نن سبا تاسو ټول ته پته چې د ټولو نه کارامت چې کوم اپ ته هغه هم دا دی دا غي ټلیفون هغه نمبر زتا تاسو ته ما به تاسو په سکرین اپ کړی 0340 888 285 تاب بیا بیا موږ تاسو په سکرین هم خایو چې تاسو یې باقاعده نوٹ کې سکرین شاٹ واخلئ یا به تاسو سره چې په سکرین شاٹ کې موجود وي کې دیشي چې بل زله تاسو نه نمبر چرته هیر وینو تاسو په سکرین شاٹ کې کده شي د دې نه علاوه چې زموږ د ساوی نمبر دی اغم تاسو سره شیر کوم 0300 یعنی کې 0300 788 9842 دا چا نمبر دی دا د ساوی نمبر دی دې مطلب څه شو د دې مطلب به تاسو وایي راټول سره به زموږ ته بیا به مشر وای چې نه نه غاسه نه مشروع ته جوړ کړی نه نه غاسه نه وای تاسو به شته دا ستا خبره ډیره خې خبره دي چې نه غاسه نه وای په دې به بیا یو بوټي تفصیلی خبره کوو دا نمبر چې کوم تاسو ته د ساوی ویلی شو اوس ما ته پته نه ځما کیمرا کومه وای دا ها دا کوم نمبر چې تاسو ته د ساوی د پاره زما د خور درک د دې مطلب دا دی چې دا هغه نمبر دی چې په دې تاسو د ساوی سره مرسته کولی شي او کوم هغه خلک کوم نو خپل نه څوک چې په تکلیف کې دي یا یاغي ته پرسکرپشن وسره دي یا څه پرابلم کې دي هغه هم به رابطه کولی شي دې نمبر باندې ایزی پیسې چې کوم دی په دې باندې یو اکاونټ کولو دي نو زمونږ هغه ملګری څوک چې چا مدد کول غواړي مرسته کول غواړي او مړ مدد خو سي یې کی وین ټیک دی سر جی چې لاس ما شي او خپل غاړې لراځي دا خپل خلک دي خپل خلک دي تاسو به خلکو سره مرسته کوي دغه نمبر دی دا حساب دی بیا بکیږي ها دین علاوه په پروګرام کې نن غټه موضوع ستو هغه و چې موږ غوښنه ایمیل اډرس ورته نو مزه کې کډر خلک خط نه لیکي او هغه په د ایمیل په ترو باندې موږ ته میل را لېګل غواړي دا دیم خیبر میل تاسو هغه چې کوم سپیشل نو هغه میل کرا لېګل غواړي هغه هغه آی ډی تاسو ته www.khabertvmail@gmail.com په دې باندې تاسو ته میل دا ویب سټ www د پکې کنه دا خو به دی میل کې ده سر جی هغه میلینګ اډرس خو زموږ چې دې کنه ګور اول به تاسو زی چې کوم یونیورسل دا ایمیل دغه بیا به دا غیره پس چې کوم د خیبر ټی وی
ٹھیک شو کنه خیبر ٹی وی میل ٹی وی میل دا زمونږ خپل ایڈرس شولو خیبر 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 ٹی وی میل ایٹ جی میل ڈاٹ ٹھیک شولا سید جی نو پدی تاسو میل کول غواړی اغم تاسو کول شي تاسو میل شي کوم ته ملاویږي کپ نن ملاو نه شنو پراتن کې پروگرام کې موږ شامل ٹھیک خبر ده یو خبر بل تاسو دا زما یو ډیر لوی ریکوست ده امید لرم چې تاسو پاغه عمل کوي چې په واتس اپ نمبر به کال بالکل نه کوي کالز مون په واتس اپ باندې نه چته غلطی نو کی صدا نه خیر ده که تاسو به غلطی نو کړل واخو خیر ده خو زه م تاسو ته به پاغه باندې بیا لک پرابلم وي ویڈیوز کا تاثر علی گل غواڑی اگر منگا فورن زکن شو خودلی چا بول فلٹر کی گی جی راتن کے پروگرام کے بوخو خو پکس چکم ساس دما شو مانو دی اگر بالکل تاثر علی گے اس را لے گلی شی پدی ساتھ اس پدی ساتھ اوور سرا میسجز را لے گلی شی اگر نمبر وتا بھی ہوا ہے واٹس ایپ واٹس ایپ نمبر یو پی رزل بالکل ویما 0340 ڈیر آسان نمبر دے 0340 888285 معلوم به بوختو کې راځي او بو پر خبره یاد شو یو په ډنګ نه بيږي بوختو کې په اردو کې یو په ډنګ نه بيته او بو نن د بور وزدا یو په ډنګ نه بيږي او دا هغه خلکو د پاروي کنه چې لکه رښتینی چې کمی نه ختميږي نن ورلد مانیټرینګ ډے دا واټر ورلد یعنی کې ورلد واټر مانیټرینګ ډے او زه دې مطلب څه شو مطلب دا شو چې چرته وګو ویل ته ژوند دي ٹھیک د وګو نه بغیر ژوند نشته نور د هر سیز نه بغیر بیا هم ژوند تیریږي خو چې وګو نه وینو ژوند نه وي په دنیا کې د اوبو ریسورسز چې څومره دي هغه وخت سره سره کمیږي او په هغه کې زموږ د انسانانو ډېرې غلطي غلطیاں دي صحیح صحیح ده اوس موږ د خپل پاکستان خبرو کو اوبو چې مانیټر شي یعنی چې دا غي چیکینګ وشي چیک اپ وشي نو دا پته لګی چې ردا صفادیو کس خاري او د دنیا بيماریاں نه د آلوده اوبو د لاسه زموږ په ملک موجود دي هپاتایټس چې څومره تاسو هغه کازز وګوره هپاتایټس بی اینڈ سی سی نو بی او ای اوس پکې لا ډیم راغله دا د آلوده خوراک او د اوبو نه لګی صحیح شو جیتاس خو ما ته داسه غوږی خو نه ته سغری مکه راغری اف ام پکې دی جیم پکې دی اسلام او جی ډیر څه پکې رااله خو د آلوده خوراک یاد وبونه چې کومه بيماري لګي هغه کې هپاتایټ ډیسټورډ کې لوی دی دا غی نه علاوه ډایری یاد پای کې نور بهش مې رسما بيماري یاني دي خو اوس ټایفاید دی یاد نه کلا سکتا خو په ټایفاید دوبو دل سم لږ شو کنه او کنه جی نو ټل کې چې دوبو سک لوي ری پور کې نو تاسو له پکارو ځان نه ملګي او شش ډیر شپې به خرچ کړي خو ځان نه بده بوتل غلطي شوی دی دا ګردام یو اصلاحي میسج چې موږ سجد دا غلطي نه بنه کوي کنه چې استاد په شانته پوهه قسم دا غلطي کوي نو بیا خوب خبره لاړه کنه خبره کوي اصل کې پدې شوبو نه بچ کېدم ځکه خو هغه بوتل چې کله سیلو ما چک کړې نو هغه شته نو شپته مې غشت دي مزله جوړ شوې ده چې هغه سیل ما ته بیا وروسته احساس وشي دا ورته په چا راډ کړې ده بس ته اوس دلته وچه د اوبو چې کپو کدل تر انسانانو چې کپ کې پرابلم دا سره غلې دي چې پاس پتا نه خپل کوشش وکې کنه انا نه ډیر خکه خپل کوشش وکړه خپل خبره یاد ګرنه خلکو ته ورکو ها نو او بچ دي د دې چې ما سره سکول ته ځی کنه نو واړه چرته بار د نل کو نو وړه کوي اسه کوي اسه کوي نو مندل دا پکا د چې د کور نه پدې دوم سره خرچ نه راځي دا صرف احتیاط غواړي صحیح چې د کور صفه سوتره او بي او هغه تاسو لګي خټ کوي لې دومره مخ خټ کوي چې دا غي منرلز ختم نو نن دا غي روز دا دا غي روز په ټول دنیا کې تاسو زه خو به چې نو خبره نشو دا په 2003 کې د ورلد واټر مانیټرینګ ډے چې دا په دې وجه باندې چې خلکو ته پته ولګي صحیح چې د اوبو مانیټرینګ پکار دی د دې ریزروایرز چې کم دي دا غي حفاظت پکار دی خدا خبره په ټول خمو نه کوي صحیح دا پر ایکسپرت سم بیا پکار موږ سره یو ډاکټر صغیر زمونږ یو ساينټیست دی او په دې باندې هغه ډېر ایکسپرت دی موږ دا غي تصویر چې کم دی او دغه په واتس اپ لګلی دی جلیل خو جلیل به مخکې باغ ته چغه وچ واتس اپ چیک کا جی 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 او دا نمبر هم سره دی چې کله هغه په پینل مصروفه ده کنه او یو غم نه دی نو هغه سره خدا غشت کنه من نو میر شو ولې فیصل نشته زه او فیصل هم شته بالکل شته جی موږ وخت لري فیصل نوم نه غشت ګوره په ام سی آر کې کوم کسان موجود دي موږ فیصل ما ټول کې ما چې څنګه جلیل سیب وي ورپسې می فیصل او ادریس کمال دی ته ادریس سیب مینو یاد کړه ما نه نوم دی دلو سلام دا نه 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 زه کی کی با داود بھائی هغه والو نو بیا راځو زه بیا جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چې خیر دی جی الحمدلله بھائی کوم زینم کال کړي خپل نوم راته وای رستم نه ظفر علی خبرې کوم سو خبرې کوم رستم نه ظفر علی رستم نه ظفر علی خاجی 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 جی ستړي مشي د توایو جی الله څنګه را خدای به خطا څنګه بالکل ٹھیک ٹھاک یو تاسو ټلیفون را لوس نورم خوشو ماشاءالله پر رب ډیر ښه ستره باندې ډیر مېدار روان دي ډیره مهرباني جی ډیره جی دا خبره سره خو کوم غوړي بیا ته خوږي دي ماشاءالله ډیره مننه جی داوود بھائی جی زبر علی بھائی خدای دې خوشاله او باد ساته او ګورم دغه داوود ته څنګه له ما مخکې کار کړو تاسو له خبره سره خو زماري زیات دي خوږي نه زبر علی بھائی تاسو تاسو رستم نه مخکې کال کړی زما پروګرام کې کار کړی او دغه چدی دا نن مونږه موضوعات خو خیر په دې ملک کې د بدمرغه کمی نشته دی ګستا یا چې په دې خیبر ټي وي یو پروګرام کې د خیبر میل به وتوي پاغه کې بخل کو خاتون لیګل او ایمیل به راتلی
مونږ په دې پروګرام کې دا غي سیګمنت شامل کړی دی چې را خلک مونږ ته خطون رولېږي او مونږ ته ایمیل وکي او د خپل ماشومان پکچر شیر کړي په واتس اپ باندې او دغه باندې تاسو دا کلچر د مینی محبت او د تړون او د کمیونیکیشن د تاسو دا کلچر او د خیبر سحر دا سیګمنت څنګه ګوره دا خو ډېر دغه ټکنالوژي خو ټوله بدلش پکې نه دا کوم دور راغلی وسو جی دغه وسو مونږ په موبایل باندې تاسو سره خبرې کوو او جی مخکې د دې نه مخکې ټلیفونونه صحیح دا غیر مخکې دا غیر مخکې خاتونو نو خاتونو خو موارد ریډیو سټېشن تم ډېر زیات دی ګنو ریډیو سټېشن ته پاره ډېر زیات او ټلویزیون ته چې خاتونه تاسو دا باس کو دا مخکې باس کو دا په موږ ډېر زیات کېستو لګې دو او دور دې په دیګي را په دیګي جی خو لکه مخکې دور به موږ یېرو نه او وای کنه وای چې څوک چې خپل ماضی ته د ریفرنس په حساب سرګوري دا غو مستقبل ډیر روخاني زما او د ماجبین داړه خمنګ ستاسو ډیره مننه کوم چې دا د پروګرام ملکه دا دلته چې کوم دی دا ټول واګه د پروګرام د دی پلاس کې دی وزره سي خدای زمونږ خور دی الله باد لري او تاسو غونډه ملګری چې کله کال کوي دی پروګرام ته نو مونږ ته ډیره انرژي ملاويږي مونږ به اخلو یو وړه غونډه دما ماجبین ته bale ځکه چې ما خو ته پوښتنه کړې ثانک یو زبر علي ثانک یو ډیر مننه بای تاسو ټلیفون کال او تاسو د فیدبیک دا وګور دا فیدبیک دی کنه دا چې مونږ برګه غشته و مننه غش ما زبیا نه نه سبا بالکل بریک اغست زکه چې تاسو ته ټوټلی بالکل فلی تاسو سره کمانډ موجود دي جی په وړه شانتي دمو والو جی واپس راځو امید کوم چې تاسو بچر ته نه ځي چې راشو تاسو میسجز بیا شامل وي جی سړی مشو زل بیا جی تاسو ټولو ته وایو او د زمغه خیبر سحر د چمغه د دې کم فارمټ ته هغه د خیبر میل په فارمټ باندې دی او دا غي وجه دا چې تاسو فیدبیک ډیر ضروری دی او بھائی دا کوم که مانو می دا چې وادو د قصې سو په پکې یخی نو کا او یو زوې مې تاسو ماما را یا دی نه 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 دې سو دا سو په دا اومدا کلر او تقریبا نن سول اسکار مخکی شم پیندل اسکار مخکی واده شو بالکل پکې سوپا کې زم بار تر واتی نه شم وسو جلیل تم چې د بالا کړو چې سپورټ راکی اني وې مونږ به د بریک نه پس راغلی او دې کې چا ویډیو کال کولو نو بيتا ولوي چې واتس اپ باندې ویډیو کال مکه مونږ لایو خا جی او یو خبر به کوم چې واتس اپ باندې تاسو میسج را لګی کړی چې خپل نوم ضرور لیکي ور سره دا غي وجه دا دلته مونږ سره تاسو نمبر ډسپلی کیږي تاسو زکه چې تاسو نوم کوم ته نه معلوم تاسو نمبر مونږ سره ډسپلی کیږي نو چې تاسو سلام راو لګی لاندې لاندې او جی مونږ ته السلام علیکم راغلی خو زه دین نه خبر چې دا د چا دی نو چې کلم تاسو میسج کوی جی په غي باندې تاسو لاندې خپل نوم ضرور لیکي خپل علاقې نوم چیرې د کم خار نه تاسو کال کړی د کم کړی نیم کړی او ویډیو کال بالکل ما کوي هلو ماجبین ما ته یو میسج راغله دی جی نو ما ته نه دی معلوم نمبر زما سره دی خدا دې چې ویډیو کال جی څنګه ما تاسو ته ول دی او ابو صداغي مو سره خوستا ته نوم نشته تاسو لګیو سګ ویډیو کال ته ضرورت پدې نشه چې په ویډیو خو تاسو ما ګوري اولريډي ها ما په خپله چیرې تا وکی په واټر مینیجمنت خبره کوله نو کې دی شي چې ډاکټر صغیر وی آی ام نات شور دا خبر نیم چای دا او ډاکټر صغیر سیب زمونږ ماجبین جیسا چې معلوم ہے اس کا پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہے اور اس کی ریسرچ ہے اسی چیز پہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کے اوپر تو ڈاکٹر صاحب موجود ہیں ان کی تصویر بھی ہماری سکرین پہ نظر آ رہی ہے یہ ہیں جی ڈاکٹر صغیر صاحب اور ان کو کال پہ لیتے ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں ہیلو السلام علیکم سر السلام علیکم جی کیسے ہیں آپ سر خیریت سے ہیں بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ آپ نے ٹائم نکالا اور آپ نے ہمیں ہمارے ریسپانس دیا ہمیں سر آج ورلڈ واٹر مانیٹرنگ ڈے منایا جا رہا ہے پوری دنیا میں تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیں اور یہ بتا دیں کہ پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے اگر میں دیکھوں پاکستان کے حوالے سے بات کروں تو اس میں ہمارے لیے کیا اویئرنیس ہونی چاہیے ہمیں کیا کچھ کرنا چاہیے اور یہ دن کیوں منایا جاتا ہے سب سے پہلے آپ کے سننے والوں کو دیکھنے والوں کو السلام علیکم درجان صاحب یہ ورلڈ واٹر مانیٹرنگ ڈے جو ہے یہ اس کا جو بیسک مقصد ہے وہ تو یہ ہے کہ ہمارے جو اپنے ریسورسز ہیں واٹر ریسورسز ہیں ان کی مانیٹرنگ ان کی ہیلتھ کے حساب سے کنٹینیوسلی کی جائے کیونکہ ہمارے ریسورسز بہت تیزی سے کنٹامینیٹ ہو رہے تھے اسٹارٹ تو یہ بہت پہلے ہوا لیکن میں پاکستان کے کانٹیکسٹ میں اس کے اوپر بات کروں گا ہمارے جو واٹر ریسورسز ہیں پہلے تو یہ ہم دو طرح کے پانی کے پرابلم فیس کر رہے ہیں ایک ہمارا پرابلم ہے جو اس کی کوانٹیٹی کا ہے پانی ہمارے پاس ہماری پاپولیشن کے حساب سے اویلیبل ہے ہی بہت تھوڑا ہم آلریڈی واٹر اسکیسٹی تھریشولڈ لائن کراس کر چکے ہیں جس کا سمپل مطلب یہ ہے
कि अब जो बुनियादी जरूरत होती है खाने पीने और जिंदा रहने के लिए, अगर उसको भी एक एवरेज पे देखा जाए तो हम उससे भी नीचे जा चुके हैं। दूसरा, जो पानी हमारे पास है उसको हम बहुत तेजी से कंटेमिनेट कर चुके हैं और फर्दर कर रहे हैं, और सबसे बड़ी कंटेमिनेशन इसमें जो आ रही है जिसके ऊपर अवेयरनेस की जरूरत है, बेसिकली वर्ल्ड वाटर मॉनिटरिंग डे इसी अवेयरनेस के हवाले से मनाया जाता है कि आप हैं उनके ऊपर आप नजर रखें कि उनके अंदर किस तरह की कंटेमिनेशन हो रही है। पाकिस्तान के हिसाब से हमने पेशावर की सारे यूनियन काउंसिल को यूईटी में टेस्ट किया, यूनियन का प्रोजेक्ट था, अभी 5 डिस्ट्रिक्ट और हम उसके टेस्टिंग कर रहे हैं, 1500 सैंपल्स हमने उसमें से लिए हैं, आज भी उसके ऊपर स्टेकहोल्डर्स मीटिंग है। जो सबसे बड़ी चीज सामने आ रही है वो ये आ रही है कि हम ये हमारे रिसोर्सेज माइक्रोबायोलॉजिकली कंटेमिनेटेड हैं। इसका सादा मतलब ये है कि हम सीवेज को और अपने जो गंदी पानी है या आपके सीवेज लाइन्स हैं, ये चीजें हम सीधा पानियों में मिला रहे हैं, और ये सबसे बड़ा एरिया है जिसके ऊपर अवेयरनेस की जरूरत है, क्योंकि इसको डेवलप्ड कंट्रीज भी रिकवर नहीं कर सकते, हमारे तो हालात आपके सामने हैं। सही सही। अच्छा डॉक्टर साहब, हमें ये बताएं कि अगर पानी, मैं तो माजबिन की तरह पढ़ा लिखा आदमी नहीं हूं, लेकिन अब मैं ये पूछना चाहता हूं कि अगर पानी ज्यादा कंटामिनेटेड हो, व्हाट विल बी द वर्स, आई मीन क्या होगा, और आया आप पानी को कंटामिनेशन से पाक करने के लिए लोग क्या कर रहे हैं, आप जिस डिपार्टमेंट में हैं आप क्या कर रहे हैं? इसमें दो तरह की कंटामिनेशन में इसको इस तरह से डिफाइन करता हूँ। एक तो वो है कि जो नेचुरली किसी जगह पे आप डीप जाते हैं, कोई केमिकल्स पड़े हैं, आर्सेनिक है, बाकी इस तरह की चीजें वो तो बहरहाल हैं, उनको हमें ठीक करना है अगर हमने वहीं से पानी लेना है। लेकिन हमारा जो सबसे बड़ा मसला है वो हमारे अपने हाथों से गंदे किए हुए पानी है, ठीक है। तो इसके ऊपर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज ये है कि इस वक्त तक किसी भी गवर्नमेंट ने, किसी भी इदारे ने मतलब कोशिश हो रही है, लेकिन जिस चीज का हमें डर है वो ये है कि ऐसा ना हो कि फिर कोई एडहॉक बेस्ड चीजें चलें। इस कानून साजी और उसके कानून को इम्प्लीमेंट करना, किसी शख्स को ये इजाजत नहीं होनी चाहिए कि वो किसी भी फॉर्म में पानी को कंटेमिनेट करे, और उसके लिए अल्टरनेट चीजें निकालनी चाहिए। आपने पूछा वर्स क्या हो सकता है, सबसे पहली चीज तो ये है कि जिस टाइप की कंटेमिनेशन की मैं बात कर रहा हूँ, इससे आपके जो वाटर बॉर्न डिजीजेज जिनको हम कहते हैं वो सारी जो है वो कंटेमिनेटेड वाटर से पैदा होती है। उसमें आपके कॉलरा है, उसमें आपके टाइफाइड है, उसमें आपके हेपेटाइटिस की चीजें हैं और बहुत सारी चीजें, ये सारी इससे पैदा होती हैं। इसकी वजह से आपकी इकोनॉमी पे लोड पड़ता है, इसकी वजह से आपकी जो एवरेज लाइफ है उस पर पड़ता है, 5 साल से नीचे वाले बच्चे जो हैं उनके ऊपर ज्यादा सीवियर इफेक्ट होता है। तो अगर मैं इसको देखने वालों सुनने वालों के लिए बहुत सादा जुबान में बात करूं तो ये है कि तकरीबन हर साल पाकिस्तान में 16-17 लाख साल हेल्दी लाइफ के जाया हो जाते हैं, मतलब सिर्फ इन वाटर और सैनिटेशन की वजह से। अगर हमारा वाटर और सैनिटेशन का सिस्टम ठीक हो, हम अपने वाटर रिसोर्सेज को कंटेमिनेट होने से बचा लें, तो हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ, हमारी इकोनॉमी, हमारे सोशल सेटअप, हर चीज में एक बहुत पॉजिटिव इफेक्ट आएगा, और दूसरी तरफ जो है ना वो इनहाई नेगेटिव आएगा, जो आप समझ सकते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने टाइम दिया और आपने इतनी अच्छी अवेयरनेस हमारे सब व्यूवर्स के साथ शेयर की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you. مطلب
مهرباني وکي جي پاغي باندې وایس کال مکوې پاغي ویډيو کال مکوې تاسو میسجز چیر روان دي اغه تاسو سره شیر کوم جي او ډیره خبر د ما چې څنګه تاسو ته ویل چې تاسو مونږ ته خپل نوم ور سره را لګي نو اغه تاسو ډیر خطري کې سره دي خبره فالو کړل وي السلام علیکم جی ټول ته زما د طرف نه ډیر سلامونه او سپیشل مهجبین تاسو ته سلام وعلیکم السلام خاد او آباد اوسې خوشاله اوسې چې دومره په عزتونو باندې جی تاسو زمونږ ته سلامونه را لګي خجی ګران روجن نو تاسو چې د تصویرونو را کده ما شومانو تصویرونه شیر کینو ډیره خبره به وي کنه ډیر خوند به وکي او ورسره ناغه مونږ خيو خو چې کله د ما شومانو تصویرونه راشي کنه د څه به اشمیر راشي دا تصویرونه جی تاسو سره خیمه السلام علیکم جی علي رحمان مونږ ته جی دا تصویر را لګلې دي او وساسو پروگرام ډیر زیات خپل دینو دا تصویر چې د تاسو سره شیر کو تاسو دې ته وګوري خپل بچنګي رول ډیر زیات خو یار دی ولی چې بچنګي پغه کې کینه ولې نو یې زبم پکې راشه مو بچنګي ډیر ښه ډیر ښه وګوره دغه غا سیز کم چې مو غختل او دا به په خوا به خلکو ته خط لګ سړی خپل نوم ناری کې به دا ګل مونږ نه چولې دا سم ته وره او په وینه بختونه لیکل کې در تاسو سوې دا وایم ماته دی وی خبري اجازه ته چې جلیل ته یو کی ور کما ما جلیل صاحب ته نمبر هم په دې خیبر زمو چې کم د استاسو د واتس اپ نمبر دې په دې موتو لګي یو نمبر اوس چې دا غي اخره کې دا غي نمبر دې په سکرین نه راځي خو دا هغه نمبر دې چې په دې دامت لګ ملو کی نو مونږ به بیا وایو چې دا سوق دي ٹھیک دی بالکل جی امپورټنت دی څه خبره دا سې دي چې چون کې مونږ ویډیو زول شیر کو جی او جی مونږ اس لایو روان یو ګنه لو پرابلم دی یو دا کال چې کله پروڈیوسر سے ملو کی نو مونږ ته بیا رحمت یا سو کشارو کی نو به بس تاسو ته ویم چې دا ولې دونه امپورټ بالکل جی یاسر مونږ ته میسج ډالې کله دی وساسو پروگرام زما ډیر زیات خوخ ډیر کمی ورته ناسیم جی زما یو ویور دی خ خ خ ما یو کته دا یو یا دلته خدری یا سره نور دی ته خو دونه غوسه کړه غیږه ولاړ شم نه بس زما ستا دا قوی کنه درونه نه خويند قرباني کیدا ته څنګه خبرې کوي نو دا ز ویډیو چې دی هغه تاسو سره شیر کول غواړم او پاغه ویډیوز باندې چې دی تاسو بیا ورسره موږ خبرې ترې موکو چې ولې هغه موږ تاسو سره شیر کوو سریزن دې سوجو هاتی نزی جی چې دا ویډیو اپلوډ شي دا تاسو وګورئ او بیا موږ په دې باندې ها موږ به د دې आवाज بلګو چې چی او دا کوم ویډیو دا دا جی د نازو ویډیو دا आवाज نه راځي جی نو आवाज خو ډیر زیات ضروری دی ځکه چې دا میسج تعلق چې دی هغه دا او نو خیر د आवाज نه راځي نو په دې باندې بس یو خبره تاسو ته کوم اوس هم نه راځي جی ها نه داسې خونه شم کولای ها ها نه ګران شي زه تاسو ته شم د دې بل خبره مونږ بنازو بیا چې کوشش کوو چې مونږ بخپل ځان سره خدا ویډیو د دې خبرې ثبوت ته چیرې دا څه کوشش کو نازو سره مونږ چې هغه ټلیفون باندې ټلیفون باندې خبرو کی ځکه دا ماجبین بیسیکلی دا صدا چې دا ډیره زیاته زمونږ په دې معاشتی برایو باندې دا ډیره زیاته خپکیږي لکابل او دی خبرو کړه تاسو ته زه ویم چې په دې وطن کې ډیر زیاتې مسلې دي ظلم زیاتې بیا دا غینه پس چې کوم دی د انصاف ډیر غټه مسله ده بالکل تاسو مانه وختي بریک ته پوسو کو چیرې نازو افیر ته ته پوسو کو چیرې داسې کی سلام جی بالکل دا ځا یو ډیر عجیب غوندې ظلم شوې دي او دا د موبین شنواری سیب لور دا او د دې مور هغه چې کوم دی او دوی دلته په پنده کې اوسېدل نو د دې کزنز یو سټیپ برادرز یې غیر اغلی دي او پاره کې درې قتلونه شوې دي درې کسان پکې مړ دي ته سوچ کوچ انسان څومره هغه درې کسان څوک دي هغه کې دا یو نازو شینواری نن سبا په دې سوشل میډیا باندې ما چې تا ډېر خلکو ته په پته یی چې څوک د سوشل میډیا سره ډېر دا یو جنې د چې په دې غریب په دې پنده کې اوسېدل یا اسلام آباد کې اوسېدل زما ملاقات نشته خو په سوشل میډیا باندې دا او دا سید روان دی هغه سره یو ظلم شوی دی جی او هغه ظلم خلاف دغه ماشوم چې وي دا غي مورم د چغواله اول داغي پلار چوجه صحیح داغي پلار چې کله ملک بیا ولا میاش پاس چې کوم دی داغي په مور یو ارتفیشل غوندی اف آی آر په ګلبهار تړنه کې ستا پولیس والا او په دغه ذریعہ باندې د پیسو په ذریعہ باندې پاغي یو اف آی آر درشو صحیح فیک اف آی آر او فیک ما غا ټکی دغه بیوسوانی خو بیا بیوسوا داغي مور په څه چل چې کوم دی د پنده نه راوستا په خبرتا اچ سنگ راغلی دا عدالت ته فیسکول خبري اچ واپس لا نو داغي موري موشته ور سره داغي یو ډرایورو ډرایوري موش خو قاتلانو داخلو چې دا چون کې د دې زوی دي اوس د نازو شنواری او د دې رور چي دي د غریبانان چې کنده چې ته پټتي نو دوی چیف جسټس تم خطلګو وزیر اعظم ته مولیک ډي پي او ته مولیک ډي اي جي ته مولیک شری مزاري ته مولیک لې شو او د دنیا سونه انساني همدردۍ لپاره چې سومره
دغه دی دا ریسورسز دی او ریسورسز دی هغه ټول ته وایي چې د خپل کوشش کوم ماجبین د حیرانتیا خبره وره چې هیڅ ریسپانس نشته جی ریسپانس خو پتن درولې هغه کم خرچ چا چې مرګونه کړی دی هغه به په دغه باندې بار روتی دی دا ضمانت په ضمانتونو باندې ای به هغه ته بیل بیفور اریسټ د دې او جی بیل بیفور اریسټ دا راته وایي چې د دې ریزن څه دی پس څه وجه دا څه دښمنی دی د دې ریزن اول خو بل څه تاسو خو د دې ریزن تاسو ترې ما پروڈیوسر صاحب دغه نمبر ما دیل ورکړ دی کو پرس کپدی باندې نازو ملو شی په خپل خبرو کې بالکل صحیح بالکل چې هغه دې سره رابطه وکي په واتس اپ لاري یا وات ایور زمونږ دی پروگرام ترې زمونږ د پروگرام نمبر څه دی تاسو نمبر لګو اے دې بالکل جی زه نمبر تاسو ته مې چې نازو دا پروگرام ګوري نازو اف یو ار واچینګ دیس پروگرام سو یو کین کال ان دیس نمبر مونږ بیا دا په سکرین باندې تاسو ته هم بیا بیا دا نمبر ښکاری او یو خبر زتا سوداو کوم څنګه چې د نازو د ایشو تاسو ویلا په 2019 کې یو ایجوکیټډ زنانه چې دا هغه هم خپل یعنی کې خپل ځان نشي بچ کولای یا خپل خطرناکي خبرې دي تاسو اوس فهم کنه د پټر ته جی دي کې دا غي لوکیشن ټریس کیږي څنګه تاسو دا زموږ د ټلیفون نمبر وایي ظاهر ده چې هغه کې د ټلیفون په نمبر باندې موږ سره بیا رابطه کوي نو ډیفینیټلی چې هغه بیا واقعي د چاغي کې د ټریسینګ د غشتہ او چې موږ ورته کال وکړو په دې باندې خبرې ترې کوو بریکر وږي په دې کې موږ د دې خبرې سهاله مرو باسو چې دا وي سره زموږ خبرې ترې وشو اوکي صحیح ده کنه جی زموږ چې مونږ دا وی هلپ وکړو او د مونږ چې مې لپاره هم سوال جواب وکړي چې بالکل جی چې مونږ چې دا داوود بھائی لرا وړي خو یو کپس کم لاغې نه پس بیا نور نس کما وړه شانته د مالو جی د مینه واپس راځو جی ما جبین مونږ خبره کړنه پس راغلی بالکل جی مونږ واپس راغلو ځکه چې مونږ ډیر یو په ډیر اهم ټاپک یو ډیر سیریس ټاپک باندې او دا یو د سه مسله ده چې زما په خیال کې په پاکستان کې په لسو کې هر پنځو خزو ته چې دا مسلې درته شي خو هغه د بده مرغ ظاهر ده چې هغه خپل داوی اکسس نشته دا ډیره خبره ده نازو ډیره خوش قسمت ده چې دا وی تاسو سره د رابطو شول او دا وی میسج زما چې مونږ اونیر کوله جا انیر کې جی دا ډیر ضروری ده دی وخت کې اونیر شي او دا میسج د نازو تاسو ووري چې دلته څه ایشوز دي دلته ها باسل کې جی آنی ار دی جی بالکل افسوس افسوس چې دی کنه د دې ټول لوبل ګوري هغه د صفا خبره دا وکړل چې درې مرډرز وشولو درې قتلونه وشولو او دا غي نه پس هم هغه ته ضمانت ملو شولو دا ډیره یو د سوچ او د فکر خبره ده چې مجرم چې دی هغه دومره طاقت ور دي چې هغه پرانا اورس چې سیخو خداغه کوي صحیح او قانون زموږ دومره کمزور دی چې هغه دغه وی تورسر چې دی دا غي هیلپ نشي کولای نو دا زما په خاطر ډیر غړ زیاتې د موږ سره نازو چې دا غا آنلاین دی دتا سو کوشش کوي هالو السلام علیکم جی وعلیکم السلام
नाजुक कैसी हैं आप? ये तो एक क्वेश्चन ऐसा है कि जब मैं पूछूं मेरे ख्याल में बड़ी बेवकूफाना सी बात है, लेकिन इस वक्त आप बहुत परेशानी में हैं। खैबर टीवी पर आपका ये मैसेज जो है पूरी दुनिया इस वक्त सुन रही है, ना सिर्फ पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर। सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि ये वजह क्या है, क्यों ये लोग आपके दुश्मन बने हुए हैं और ये तीन मर्डर जो हुए हैं, थोड़ी सी मुख्तसर सी इसकी मुझे थोड़ी सी रुदात बता दें। देखिए, इस बात का सिर्फ ये रीजन है क्योंकि ये लोग बहुत ही लालची लोग हैं। लालची इस तरह से है कि मेरे वालिद ने खुद अपने हाथ से सारी जायदादें बनाई थी, पेशावर और बिल्डिंग। फिर इन लोगों को इनका अपना फेयर शेयर दे कि मेरे अबू ने जब मेरी वालदा से शादी की तो मेरी वालदा के नाम पे जायदाद कर दी अपनी, ठीक है, वो हक मेहर में मेरे अबू ने मेरी वालदा को दी। अच्छा, और बस इनको ये चीज उस जमाने से लेकर अब तक नागवार है किस तरह इन्होंने एक औरत के नाम पर जायदाद किसी दे दी। वो बात पे इनको धमकियाँ देते थे, जान से मारने की मार आपके रिश्तेदार हैं? सॉरी टू इंटरप्ट यू, ये आपके रिश्तेदार हैं ये जो दुश्मनी कर रहे हैं? जी जी, ये मेरे स्टेप ब्रदर्स हैं और मेरे चाचा और उनके स्टेप ब्रदर और कजिन। सारे मेरे वालिद की जायदाद के ऊपर बस अयाशी करते रहे हैं और अपने करप्शन वगैरह और फ्रॉड के तौर पे फंसते रहे हैं, और जो अबू ने इनको दिया था वो सब कुछ बेच खा के बैठ गए, और अभी आप जो मेरी अम्मी के पास था उसके ऊपर आने। अच्छा नाजो, अभी तक जब से आपकी हमसे बात हो रही है, इसके अलावा भी आपने किसी और से रابطہ करने की कोशिश की अपनी हेल्प के लिए? पुलिस का मतलब किन किन से आपने रابطہ किया? जी जी, पुलिस वगैरह से मेरा रابطہ हुआ है। मैंने ट्विटर के ऊपर भी इसी वजह से डाला था कि मेरी कोई मदद करे, लेकिन कोई अभी मुझे ऐसा मदद नजर नहीं आ रही कि जिसको भी इस पास जाओ वो आगे से कहते हैं ये हमारी जुरिस्डिक्शन से बाहर है, वो हमारी जुरिस्डिक्शन से बाहर है। पुलिस रेड वगैरह कर रही है लेकिन अभी तक कोई एक बंदा गिरफ्तार नहीं हुआ। ऊपर से लोगों ने क्लियरेंस मेल लगवा ली और उसके रिपोर्ट वगैरह को एक्सटेंशन पे एक्सटेंशन दे रहे हैं। मुझे समझ नहीं आता तीन मर्डर के अंदर आप इस तरह ये कर सकते हो। मेरी वालदा के ऊपर जिन्होंने एक फेक केस किया था उसकी उसकी डेट पे तो इनको हमें कहा गया था कि जी आना लाजमी है वरना आपको जेल हो जाएगी, आप ऐसे हो जाएगा, आप ऐसे हो जाएगा। इन लोगों को तीन मर्डर्स के ऊपर एक्सटेंशन पे एक्सटेंशन दी जा रही है, किस तरह का ये हमारा जस्टिस? अच्छा नाजो, मुझे ये बताइएगा कि आपके कोई हाई लेवल पर भी किसी के साथ रابطہ हुआ, किसी को लेटर लिखा, कोई एप्लीकेशन, कुछ आपने रابطہ किया? जी मैंने मैंने किया, मेरी वालदा ने भी पुलिस के हर बंदे से, एसएचओ, आरटीओ, सीपीओ और आई पुलिस डिपार्टमेंट के अलावा भी किसी से रابطہ किया? उसकी वही मैं बता रही हूँ, चीफ जस्टिस, चीफ मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, सिटीजन पोर्टल, यहाँ हर तरफ मेरी वालदा ने भी एप्लीकेशन दी, एप्लीकेशन दी, और अब मैंने भी एप्लीकेशन और एप्लीकेशन हर के लिए दी हर तरफ। सही, जी मिनिस्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स तक को भी किया है, लेकिन अभी तक कोई एक्शन इस तरह से हुआ ही नहीं है, मतलब कोई मदद। बहुत बहुत शुक्रिया नाजो आपका, बहुत शुक्रिया। आपकी आवाज़ जो है वो ना सिर्फ पाकिस्तान के तमाम इदारों ने भी सुन ली होगी, पाकिस्तान से बाहर भी बहुत सारे लोगों ने सुनी होगी, और डेर ज्यादा अफसोस और शर्म खबर अदा चे जमुंगा कानून चे दे अगर सिर्फ संग पुलिस वही चीज की गिरफ्तारी आने ने की भी खुद पाता ना उनका सरा हुआ। सही खबर अदा, बिल्कुल उमदगा उमदगा स्टार प्रोग्राम फॉर मी, उम्मीद लरम जी चे नन कद खैबर पख्तूनख्वा कागद पंजाब वी कद सिंध बलूचिस्तान सुमरम चे द पुलिस डिपार्टमेंट खलगी दा वी टोलो द पारादा यो डे غټ سټیګما دا دا اغوی په وردی باندې دا اغوی په یونیفارم باندې دا اغوی په ادارې باندې ډیر غټ سټیګما دا چې یو زنانه هغه د خپل ځان لپاره او بیا د دې هغه د وراثت او د دولت او د کسی دین مو ډیر بد قسمتي دا زمو ډیر بد قسمتي دا او د دې پروګرام زداویم چې ګوره خپل حق ادا کولې پروګرام جی بالکل مونږه خیبر میل خبرې کولې چې خیبر میل کې به خلک خاتون لګي او ایمیل بره لګي او دا بکی او بل بکی بل بکی بل بکی شوکی دے داود بھائی زدہ بے مچھے ظلم کو ارچا سر رکی گی بلکل جی کاغا رور خور سر رکی کا کزن کی کا یو تا سر گورا دا حق نشتا چھتا بل انسان مر کے بلکل جی لکا مر خو یہودی بم نوچی نے داود بھائی دا دوی نا بم پاتی کنا او جو ٹول خور کو نا پاتی دی دا را دی اس خودی کے گورا از مکی جیدادونی او سیتا کتا سو دیر خشتا خبر اکڑا جی دری قتلونا بیا پاگی کی ادارے دمرا ناکاما بیا پاگی کی اس پوری لکا ما پدی پا خیبر ٹی وی یو رپورٹم کتلیو پدی وانے ٹول سوشل میڈیا لگیا دا صحیح خوچونکہ زمان دا پروگرام دا سدی پدی
دی کی تا ته بار بار کال شو تا ته بدی کی پدی واتس اپ باندې دا نازو غره او زه به دا ته اوداسي فیدبیک راشي چې هغه وای چې به مونږ د سره بلاړ یو مونږ د دې په کار لري چې دا ټول خلک یقیني خبره دي سره شو دي ته انصاف ملو شو دي انصاف د پاره په کار چې دا ټول زغور زمون صحافي برادرین دي سره ولاړه دا د هیومن رائټس لپاره کار شو کوي یغي مولاړ دي خا مونږ دینه مخ کې په واټر مینجمنت باندې خبر ورکړي د نازو په حوالہ باندې خبرې شو خو تا وختي د واټر خبرې کولی نو ماته یو خبره یاد شو پرون می قتل دونه بد قسمتی ده په دې ملک دومره ظلم روان دي دونه بد قسمتی ده مونږ به دا وړي وړي خبرې کوو او دا وړي وړي خبرې ابل اورز یو پلار چې کم دي دا غ لور چې کم دي ګورم را شوي دا نو هغه په امبولانس کې وړه امبولانس 2000 روپیا وسره نه وي سمره 2000 نو هغه دا څه کار کړی چې خپل مړ لوري راغشتره په موټر سایکل باندې را پاسه ځان سر کې نو لیدو روډ لیور کړی یی نی تر انکل فادر او ډاټر نو هغه غالبا خانیوال دی هغه چې په موټر سایکل ناس نو قدرت ته ګوره لور خیسم لوا خو دې پلار موټر سایکل چلو او په موټر سایکل باندې دا ډډ باډي د ماشوم ور سره و نو لار کې چې تا اکسیډنٹ شوی دی چې اکسیډنٹ څنګه شوی دی نو دا غي نه پس اپلار مړ دی او غتر مړ دی ته ماته دوه یا شروع را زبر صاحب لپاره خلکو ته ول نه امتا سو مزر هلپ وکي زګه جی او د یو بل هلپ په خپل کوي له بده مسئله حل کیږي کتا سو سټیټ ته ګوره او تاسو ادارو ته ګوره نو نشته نشته یتي معنا نه نیومګه هسپتال کی ایمبولانس سر دا نه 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 خبره ده زما په خل د شکارپور د کمانه غلطي کی نه خود سند یو خار دی جک بابا دی شکارپور دی ماشوم سپی او چې شلو او دوی چې هسپتال ته راوړلو نو ویکسینیشن نشته ویکسینیشن نشو جی او ریبیز ورته وای زم ما په خیال کې دا غي ویکسینیشن نو د مور په غي کې هغه ماشوم چې څنګه لته ټکولې هغه مړ شو زم ما په خیال کې 12 دی اے دا یو د سن نه زه د تویم پنځه دا کی پی کی کې ور شو ګورې سن زه به مچې دا څه قسم چې دی دا د سب کیږي او سب نه کیږي او تاسو څه جواب ورکوي چې تاسو دومره اهل نه نو بیا دومره غټ غټ کورسو باندې مو ډیر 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 ستاره سوال ډیر لوی المیه دا ځکه چې مکه نه خو ډیر خپل خبر قسم په خوده چې مال لړا 2000 روپیه نشته 2000 روپیز نشته پلار مړ شو لور مړ شو تر مړ شو بس دا ګوره ته خبره پر هټ پسو پرې وته چی دی نه 6500 روپیه 6500 روپیه کې انسان مړ شو یا ست سو کې مونږ یو دمالو د مینه پس بیا ملاقات کوو جی او زل بیا تاسو ټول ته ستړي مشي وایو او خبرې ترې بس خوږی او ست رخی کیږي څنګه چې دا ژوند دی جی پدې کې بکل خوشحالي کله بغم وي خو الله تعالی دې غم نه راولي الله دې خوشحالي راولي او چې چرته غم دا غي د پاره به مرسته کو دی او بل سره چې دی به دا تړون بلرو چې رقم څه کولې شو خدا صاحب نمبر جی یو زل بیا وایم راته خپې جون زمانه تاسو دا څه کار دی چې زما پیج بناخلې دا غي به وږي دی صاحب نمبر دی 0300 او جی و ات ات نه ات سلور دوا بیا بیا د نمبر مخصص سره دام راته ورګه د ساوی نمبر دی 0307889842 د دې مقصد دا دی لکه تا تاسو چې 2000 روپیا سره نوي په هسپتال کې ویکسینیشن نشته د هپاتایټس سی او د بی ویکسینی دا چې کم دی د میډیسن د لپاره ما سره دی وخت خبره سونه اپلیکیشن باندې 1400 اپلیکیشن صرف ما سره پراتی دي د ساوی لپاره 1400 اپلیکیشن او موږ د خیر سره دا پدې پروګرامونو کې موږ د خیر دې مسله حل کړو 1400 پیپل چې کوم دي ما سره تاسو کوم دا بیلیو وي د ساوی په تھرو باندې تاسو دچا مرسته کول غواړي هغه که د 1500 روپو نو به او کاغه چې هر څومره 500 روپو وي که د 500 روپو نه پرسکرپشن دی والی موږ بوله پرسکرپشن ورکو بالکل اوځه ګوره موږ نه دې دوای کاغذ واخلي دوای کاغذ دی واخلي امال دوای واخلي بس اب موږ هغه مریض تور وسو بالکل دا څنګه ګولې شي بالکل کله یو ماشوم د کتابونو ضرورت ته موږ تاسو ته هغه د گریډ خبر وکړو هغه گریډ والی ډیر بچا سره رابطه کیږي دې باندې بس ساوی دا نمبر چې کوم دی جی پدی باندې وتاسو هم سره رابطه کوي یو ځل بیا وایي 0307889842 بالکل او د پاکستان نه بهر چې کوم خلک چې پدی کې هیلپ کول غواړي نو ډیفینیټلی هغه با 092 ور سره ایډ کړي او بیا موږ ته کال کړي دا نمبر چې دی 0307889842 باندې پرونچا زمون یو ډیر خوب ملګری دا غوي زمانو بنا اخلي خاجي نو یو څه غشتي نشه ما هغه زمانو بنا لري او د سواد دی دا به وې ما او زمون غري ګدل کالر دی بالکل بالکل هغه چې زه په دې باندې هغه ایزی پیسا کار کړی خلکو سره ټیم نشته بانک ته نشي نو په دې 0307889842 باندې ایزی پیسا سابي سره هیلپ کوشي دا د ویټي چینل خپل نمبر دی او دا د اخرت اкаўنٹ دی چې څومره زیات پدې کې تاسو خپل اماونټ اغستل اچول غواړي هغه اچول شي پدې بدچا هیلپ کوشي او تاسو سوچو کوي دا غي د وجه نه بس خدای خبر چې د کومه پریشانی نه الله تعالی تاسو بچي صحیح ما چې قبل اور زما د ګاډي اکسیډنٹ کې دوه کې دوه کې بچو هغه موټر سایکل چې دا سي تیر شو نو ما په ځین کې عمداراله چې دا چې چا سره ما چرته څخه خېګړه بکړی کنه دا
بد او ز پخپل جون کې دا ساتم چې روزانه په ورځ کې یو خکار ضرور کوي صحیح خبر کاغذ د خمشوره ده او کاغذ د چا سره خمشوره سب ډیر غټه سره جاری ده خجی دا تصویر خو یی دا مونږ ته را لګل دی وی السلام علیکم جی مجبین خوری څنګه تاسو ماشاءالله ډیر زیات خسته پروگرام دی جی او زماده طرف نه پورو خیر صاحب باندې نوم را لګی قربان نوم را لګی ځکه چې داغي وجود ده چې مونږ ته بیا صحیح نه او ماشومان پکې ګوره دا ډېره خبره ده ګوره زمونږ د ماشومانو دا اوس د دې پروګرام برخه جوړه شوه زمونږ د ویور چې دي د پروګرام برخه ده نو تاسو په واتس اپ باندې د تصویران چې راځي نو رضوان حسن دا د هغوی ماشومان دي سنون دي رضوان رضوان حسن جی رضوان حسن کال والے ما جبین وزر وزر جی کال به والو السلام علیکم هلو السلام علیکم ما جبین اتی وعلیکم السلام زړګی سو کو د کم زینا جی زو افشا خبرې کوم درګې ملکړنا افشا څنګه بچي خې ټیکې خې بالکل ټیک ټاک اتي ډیر زیات کوشش کوم چې تاسو کال میلا او شي ډیر زیات ما ډیر زیات تاسو خو خې اتي زړګې نو بس وګوره تا کوشش وکړلو او هغه وی کنه د یو ځړه نه بل تلاري چې زما خو خې ستاب څنګه بدی شم نو هغه د کال میلا شولو شکر دې حسن څنګه دې حسن بھائی علي څنګه دې عمر حسن هم خدي علي عمر هم خدي او دې کتل جی د کور پوری چې د ټول خلک پیژنې دا بس د بیمینه دا مینه ده نور خیر دی الحمدلله الحمدلله بالکل ټیک یو ملما څنګه دی ملما راغلې ده ملما نه داوود بھائی زما سره په دې پروګرام کې هوست دی جی کوربه دی زمونږ او دا غوي سره یو نوې ایکسپیرینس زما د داوود بھائی سره دی یقین لري ډیر خوند کوي زو بل تاسو پروګرام ډیر زیات ګورم هې پر هر ګور محمد شیر بھائی اسما واجی ډیر زیات زتا تاسو کو کوم ډیر زیات زما خو خیې ډیر مننه لوي شیک او بس هم د سیمه ته کال کوي چې زموږ دا وینم لګه لګه سیوا کیږي کنه ته خوشاله ډیر زمانو اکشا دې تاسو سره ډیر زیات مين لرم زما خو زما امي زما خو نن تاسو ډیر زیات خو خیې ټولو باندې زما سلام او ډیر ډیر مين افشا تا سلام تاسو خپل ځان خپل ماشومان ډیر خیال ساتي والله دې تاسو ډیر عزت درکو ماشالله ډیر خپل ډیره مننه افشا لوی شي او آباد اوسې وعلیکم السلام وعلیکم السلام جی جی دا خسته خسته میسج نور څه میسج نه په واتس اپ باندې راوړل میسجونه به شمیره د سعودي عرب نه وی السلام علیکم رور می وی رفیق خان رفیق خان د سعودي عرب نه سید وته د جریان سره یو ورډ لاسو قجورو نه یو دغه میدان سره رفیق بچی راځي د قجورو ځان سره دغه یا ساته مخکي سید زمزم می مته قجورو می وته وی کنه نه نو څنګه ته چې د نو خیر راځي بنا چاله باور کی خبره ختمه مونږ به دغه دغه وایو ځان باندې رپورټ عدنان خان او چې دی هغه د کورمن او جوور کورمن ته نصیب راوړې کورور مته نه سعودي عرب ته مسافر دی مسافر چې موس ګرا اوس خو نن سبا مسافرۍ ختم شوې ولې تا ودل تر واتس اپ نمبر ورکا نو الته دی واتس اپ ته ورکا وتا واتس اپ هغه ګره نمبر د سړي دی هغه دی مسافرۍ ختم شو تصویر برولې یو ست خو ها جی اوس هغه افضل خان وی وی جی زما یوټیوب چینل دی کنه نن سبا او زما 40 کی چې دی هغه سبسکرایبر دی او زستا سو چینل ته لکه پروگرام ته راتلل افضل بھائی ډیر ښه ډیر مننه ګوره چې ته دونه ډیره مینه کې زمونږ د دې خیبر سحر سومره دی وخت کې زمونږ پروډوسر سره په سر ور باندې سونه کالی دا پته شته دی وخت کې مونږ سره میسجز او کال چې راغون کو دی وخت کې تقریبا د 1400 نه زیات کال الته ویټینګ لاین کې دی په سر ور باندې او مونږ ته اجازه ده یو کال لې او ګور مونږ ته میسج ریډ کوم نه کنه مونږ په 1400 کسانو کې مونږ ستا میسج ریډ کا جی مخ کې بالکل جی واتس اپ میسجز بوم ور سره رواني اغم تاسو سره شیر کو دا په واتس اپ باندې میسج راغلې دی جی دا وګوره او چې ما تاسو ته وی واتس اپ باندې تاسو نمبر شو کیږي نو هغه سره نمبر لګي او نمبر لګي او تاسو نشته پکې د ماشومان تصویر لا کنه دا وړه تصویر ښه دا سوب دی دا سوب کا کې ده کنه چې دا غي نوم را لګی چې خور دا لور د خورزه درويره ده نو ډیر ښه خبره بوي خجی دا تصویر را لګل دی جی السلام علیکم د ګلاب ګل دی وعلیکم السلام الله احساس جوندم دا سه ګل گلزار کی نوم ضرور را لګی جی او بل مونږ ته میسج را لګل دی جی او هغه وی چې ډیر خوله پروگرام دی جی او ډیر خ معلومات چې دی هغه تاسو را کوي دا جان بیرو ډیر خدمات دی ته ای وی ټی خبر د پاره کم دی خدمات کم دی اوس خوستا غمر دی شکیل خان جی هغه وی جی سوابي کلا بټنا سوابي کلا بټنا سوابین دی واغښت هغه عظمت الله شیراز خان ګوره شیراز خان او شکیل خان شیراز خان کوم دی نه شیراز خان او شکیل خان دوانه هم دا شیراز خان او شکیل خان بس خدای زمونږ د خانانونو آباد لري تاسو د مینه محبت ډیره مننه او یو مهرباني
چه تاسو خپل نوم ضرور لیکه جی حجی دا بل ډیر خپل تصویر راغلی د پاکستان جنډه وته چې د واسکټ لګولې د دا ډیر خجس چرمی ماشومانو ته د وړو کوالی نه پاتل نو زه به خیمه کا غوي به خا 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 عبدالجلیل زمونږه مرخه د پاکستان جنډه پا دا دیان دی جی وی سلامونه وایو جی او پکچر شیر کوي بالکل جی تاسو پکچر شیر شولو او جی دا د قران ټکه دی جوم دا غینه دوی چې دی هغه خدا خو تاسو ما سره دغه خبره کوي او واتس اپ خبره کوي ایمیل څنګه چل دی ایمیل ایمیل چې راځي جنو هغه خو موږ پرنٹ اخلو کنه باچا دا خو باچا جی درته وی او دا پرنٹ خو مطلب دا دی چې دا به موږ بل پروگرام کې اخلو وی هاي هالو ایم گل فرام گجرات حاجی وعلیکم السلام دا هاي خو به جواب موږ جوړیږي نو نو دا هاي موږ جواب جوړی ګل فرام ګجرات اوس دا نه پته نه لګی دا ګل یو دا سنوم دی کنه جی چې دا د زنانو یو د نارینو او نو ګل ګجرات ډیر ظاهر خبره زمونږ د سیم ډیر خشته دي ډیر ډیر دا د کور می جنسه نه چې ګجرات پر روزیز نو رب دې پړه خو چې ک پلار نه نه لا ختمي کنه او جی او دا زمونږ د کلی دوه خشته خشته ماشومان دي دا غوي تصویر دی ساده باندې څنګه چې موږ خلک یو ماغه شانتي دا خو په سکرین باندې ظاهر ده د ګل ډول بکو بیا برازو او نه خیر دی دا ډیر دی ګوره دا سمپلیسټی مال په یو سکند راکوي بالکل تاسو خبرې کوئ زه بخالي دل ته ګورم نه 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 ما دا بخنه توجه پکاري خجی خا زه دا وایم چې زمون دی کلو خایستونه ډیر دي کنه جی دا ډیر خسته ښه ځان هم چې دا میک اپ کې مو خسته ښکارو خو لکه غیر خسته ښکاري نو ډاوټ او دا غي سر نېچرل بیوټي ګوره را بیوټي چې وته وای کنه بل دا غي تجربه او دا غي کال چې دی پروډوسر سیف چې پکې کال اندر کې نسمه مثلا نشته کال هم پکې راځي او بالکل با اخلو او کال به مخلو او هغه وی جی السلام علیکم زه طارق د استاسو چې دینو ډیر زغت فین یم استاسو د پروګرام ګورم او طارق سیف رقم جن نه خبر خوراکې ناستره او بس دغه یو کار وته والے چې دا بس خبرې نه کوي بټول دغه ته میسج چا میسج دی وای امان اشترخان او هغه وی جستا سو پروگرام ډیر زیات خوله ده تاسو دونه خور ورو ډیر خوله ښکاری خدای دې ډیر آباد لري او دغه سي الله دې زموږ جوړې د خور ورو دم سه قائم دائم خوشاله او جلیل په موبایل باندې دا ظالم دغه دې دا کالونه پر روانې موبایل دلته پرې خې دي او بیا ما دا وختي ما ته په خار شو چې راغی سونه هم ما دا چې وسو غوندې وکړه او هغه شنو ما زبس پروډوسر دې داود باندې تر 11 بجې پورې بته چې ده کنه دا په سلوټ وکړ کې ها موږ وختي چې خبره کوله کالز بم راځي کالز بم روان دي کالز بم پکې ولوخو تاسو وختي خبره کوله د معاشتي برایانو او پاغي کې بزده وې مچې مونږه د یو خورکې زړه دا یو ډېر لوی هیستوري ده که مونږه د دې وراثت او د دې جایدادونو هغه د زر زمين او هغه خبره ده کنه د دې انسان ضرورت څومره دی دوه وخت روټي او یو بستر اکټ بس کنه کاغذ کغټ باچا دی هغه ما ضرورت دی لالچ خراب شي دی جی بالکل صحیح خبره ده او دوم رغټ غټ مثالونه زمون پوړان دي خو مونږ ته سبق نه اخلو ګوره درې کسان وجل تاسو سوچو کوي درې ژوندونو سره لوبه کول زه خو الله دې معافي راکړي جی تاسو ته مو جزاء دا کیش نه لاو دا تاسو وخت دی کول مو اخلي تاسو کول دی دا تاسو ورشي ته خیر السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی مونږ ته چا کال کړو د کوم ځینه ما چې راځي خان نوم دی سواد منګوري نه سواد منګوري نه څوک شیر علی خان شیر علی خان شیر علی خان او جی جی شیر علی بھائی پروگرام کې ستا کال ملو شو دی هر کلی استریم شي په خیر علی سنگ سواد خو موسم خو ماشاءالله ډیر خیوزه او موسم پر سواد ماشاءالله ډیر خیوزه او جی سیدا شیر علی بھائی وای پزلی دسی دی اگر ہم دا دی ما تندا پروگرام پر ہے بہار پروگرام دے پر مینا گورا ما فادو سن دی ما جی پروگرام پر ہے تے دیر کی ضرورت نہ کی خبر ہی بگے او تا کو تے نہ ضروری دے کا سن دے تا کرے دے پر پروگرام نے جی ما ٹرپ پر لڑا لگا او جے تا او تا کو ایوریڈے کتا کر لے جا تا گوئی جی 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 بالکل شیر علی بھائی دستا سو پروگرام نے ته زمونږ غروري یو ار موست ویلکم تر وخت کال کول شي چې څه خبري مونږ سره بالکل شیر کول شي بس سلیکټډ پروتوکول د کال دا وی چې موږ په دې پروګرام کې چې تاسو خبره نه کوو چې پاغي د چا د زړه زړه خپشي مونږه اصلاح ضرور کوو نو تاسو ته اجازه ته بالکل ویل شي
ډیره مهرباني ډیره شکریا دا وخت نه ما پتواس نه وخت کې ډیر زیات د ډنګي او بار اولتی نه ډیره زیاته انتهایی خلک پریشان دی او زما خبرونه د ګیره د پتا رسټم هم په دې باندې په دې باندې رپورټ راځي او ډیر انتهایی خلکو ته تکلیف دی په دې سره چې زمو په خپل یو نو کوټل دی مور بابا نه مې چې نه مور بابا نو باندې کې خپل پسان کې پاتاو کې نه کا تا مکو راځه د یو کوچر نه د یو کوچر د یو کوچر نه رنده تر کم نه زه راځم باندې ولر دې زیاته کې ته کومه انتهایی زب خپل د خپل نه ته یو کونسلرو مې ما زه دې ته بلو مې ما چې راځي خان نو مې وته موږ د خپل ډیر خلک باندې پروګرام نه دي نو تاسو باندې نه و ها دا اواز کې الیکشن ته ډیسټورشن نو جی او جی او بګو کلیر نو اغه دا ایشو چې کوم ولا تاسو پښو چې غي ایشو اس کنه و عمر خبر نه جی او زه پدی پښو چې هغه ډیسیبل و ویچ از ا ډیسیبل یم جی مازو دا ما ته دا اوسوي او چې څه به موږ ته بریک کیو زبیا پدی باندې خبر کوم ساوی سرا چې تاسو دا مرسته کول غواړي موږ سره ډی ریپلیکیشن پراتی دي نو یاد ساته کالو کې پروډوسر نو زمو نمبر والے یا زمونږه واتس اپ نمبر باندې رابطو کې چې مونږه تاسو کو پرس کا میډیسن کا کاپه کا کتاب کا نقد پیسې ورکول غواړي تاسو ورکول شي نو به ما سوې څنګه خطر ختم راغلي په خو به صرف د جانان خط ته خلک په انتظار ما خدا زنده دی ویلې داود وای په خو ډیر خپل یو روایت واغه د کیسټ لګلو واغه اغه کی واړه به مرته جوړول اغه دا د نو شهرمان زوی د کنه ته له ګسکونډه نو چاغه وجاړي بیا راغی نه بس مورې اغه چې په کیسه واغ شته هاي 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 بس نور خیر او مور بچی دی هغه ورې دلو دا جړاګانی او دا کیسه ما مسافر په یوه سکنه ډکاو نه دا باغ نن خبر وکړ نن د زیارت روز دا موسم لګدا سي دي نه دا کار اوس راغلی ما زه ز کار لازم مو بیا نور خبرې سبا د طریقات کوم وجه زم چې زمو مسافر چې دی دا ډیر بهادر خلک دی او مسافری د اوس پنې نیمې چې چې دې قسم په خوده د سړی وجني مانه د اوس کوجی کنه او مخ کې مینا ډیره زیاته وکړه داود به مینا ډیره ونه خلکو سره ټایم ما اوس خلکو مصروف وي مصروف نه مینا خلاص شو کار وله السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لې جی الحمدلله الحمدلله جی خپل نوم راته وای جی اجازه خبرې کوم د سابقې فرق شور جنګون نه وی اجازه د کوم زنه جی ساتھ کا ایف آر پشاور جانا کون نہ خبر ہے ہاں پشاور نہ جی جاز بھائی سنگھ صحت ہم سنگھ دے شکر دے جی الحمد للہ تب سنگ سر جی وقت ساتھ کھڑے بس اسے پخلے ہوئے مچھ خطیری گی اور بغیر لتا وقتوں نہ تیری گی خوبیا ہم دا اللہ پاک دیر لوی شکر دے چہ دا سا اخلو کنا او دا غم آواز نشتا او دا روح صحت چکم دے روح صحت دیر لوی عظیم نعمت تینو دیر شکر دے اجاز بھائی سب شیئر کوئے پزلے دی سدی زه مې دا دي چې ترجی الحمدلله ډېر خپل وخت او ډېر خپل ژوند خو بس صرف یو خبره ده چې لکه د کشمیر زمو سره ډېر غم ده دا غره لپاره موږ سره کته واغانه او کې ډېر ظلم زیاته شروع دی چې الله تعالی په دې وطن باندې په دې خاور باندې رڼا راولي او د خلکو ته خپل ازادي مله شي دوی خپل خوشحالي وکړي بس دا غي اور جرمان مې چې الله تعالی په امن سره خوشحالي سره دا مسله حل کړي نه امين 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 ډېر خبره مو کړې او بالکل جی د سلويخ تورز نه زیات ټایم تیر شو لو چې د کشمیر کې چې کرفیو دا یو خبره کوم جی ام سو سوري جی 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 تاسو تاسو وای پلیز نه نه جی بس گو گو اهډ کنټینیو کنټینیو جی دا تاسو وره چې دا وې دا زمونږ د دې به اجازه په لاین دی اجازه ډېر عجیب خبره ګوره د نور مسلمانان ملکونه جدي اغه و چې دا کشمیر چې کوم دی دا پاکستان ذاتی مسله ده او دا د امت مسلمه مسله نه ده په دې موږ ګوره د نړۍ تقریبا ملایويږي تاسو سوای به شکه جی هم تک شان دی په دې باندې خو زموږ دی امت مسلمه نه ځکه ګلو شي چې ګوره خبره ولا تاسو اته خبره یو سیمپل خبره به وکړو چې پتا څه باندې غره سر درد نه رسیدلی چې الحمدلله زموږه انا یو موږ په تاسو هر کې سمرستا او هر کې سم اهل زلي موږ تاسو سره پاره تو اوس دا زموږ سره په غوڼ کې خپل روح د زما خپل خاور د زما خپل وجود ته او پاره کې دا چې ظلم زیاته کیږي او لکه سما ته صرف ځکه دا یو خبره کې چې دا دا غزه ذاتی مسله ده نه جی دا ټول د امت مسلمه چې کنه دا غي مسله ده نو په کار دي چې ټول امت مسلمه را اوچت شي او په دې باندې په خو حمایت باندې خبرې وشي او دا خلک چې کوم دي آزاد شي دوی ته خود مختاري ملو شي بشه در غوندی کې د کشمیر د خلکو نه زیاته پوښتنه کیږي تاسو څه غواړئ هغه چې څه غواړي هغه دی ونه وري بالکل جی ډیره مزیدارې خبرې موکلې او کله نا کله کال کوي د چاشمبي پورس پروگرام ته کال کوي تاسو خبرې ډیره مزیدارې وي ډیره زبوه مچ ډیره سنجیده موضوع
او د وخت ضرورت چې هر سړی په دې موضوع خبرو کی خوګر یو خبره کوم کال نه ملو شوی د وخت نه چې بیا بل پروگرام کې کالونه کې بیا بدن خبر یو غن نه بالکل بکی کال بکی جی بل پروگرام کې به کال په انتظار یو تر هغه پورې د خپل ځان خیال ساته بالکل جی او میسج زړه روان دي چې تصویر نه دی هغه هم شیر کوم تصویر نه شیر کړه او جی تصویر نه سره سره تاسو چې دی هغه ګوري جی السلام علیکم میم آی ایم نور یوسف زئی او میم موږ تاسو پروگرام ګورو امي تاسو سم ډیر زیات لایک تاسو یو پروگرام هم نه مس کړی ډیر مننه جی داوجان سره تاسو سپیشل وعلیکم السلام او ډیر مهرباني او تاسو دغه تعریفونه چي دي د مونږه او سلرا کوي ویتامین یو بالکل او همدغه سي میسوجینه پر نه دی یقینا کال زی کولم به کولی شي جی بالکل کال کولی شي خود واتس اپ نمبر باندې کال نه کوي دا بل تصویر دی جی هغه تاسو سره شیر کړئ داود بھائی خبر دی بل تصویر خو نشته او میسج نه لګی کنه جی نه میسج ونی م گھنٹے دلان دی کمپیوټر کې ناس دی او غتر قتل سکرین ته میسج دا چې تصویر کوم راغله دی تاسو به خپل مګوري زامیش ل تاسو هم چې په واتس اپ باندې تاسو نمبر زموږ سره راځي تاسو چې د خپل نوم ضرور را لګی چې تاسو سره دی کې بچنګي چې دی هغه وراره دی خورې دی زوی دی رور دی سوک دی نو هغه نوم خپل نوم ضرور راځي شاباش یو کال تاسو ری د کشمیر ولا باندې خبر به دا کال نه پس کو بالکل جی السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی جی گل سو کو دا کم زینا زڑگی سو کو کراچی سو کو سلمہ کراچی نا سمینہ دا کراچی نا خبر کام سفینہ سفینے سنگ خے ٹھیک ہے آ تاس تھیو بالکل منگ خیو تاس سنگ ٹھیک ہے سہال احوال دے دا کراچی تاسو زمون ډیر زیات خوښ یو تاسو پروګرام ډیر خوښ دی زمون د پښتنو د چینل ډیر خوښ دی تاسو نه قربان بس دار ستاسو د پاره دي زم چې ناسته یم تاسو د خپل خپل خبرو ته ناسته یم او دا زم ما د خسترورم زم ما سره ځکه ناسته او د خپل سیټم تاسو د پاره ها بس تاسو پروګرام ډیر زیات کولې دې موږ ګورو خدای ته وایي چې جی پروگرام خو ستاسو ډیر خوخت پروگرام د پاره سم مشوره ورکول غواړي سبل څه خبره پکې کول غواړي سم میسج چاته ورکول غواړي کراچي کې اوسي کې خو یې د کم ځای واسه په دې سیمه کې د کم ځای مونږه د بونیر یو مونږه هر بونیر یو کراچي کې ګلشن کې مونږ اوسي یو ګلشن شمیم کې ها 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 نو بس تاسو د کار دلته زمونږه خو تاسو په تر کې نن سبا د کښو څنګه چل دی سیدا او سب میسج سے پیغام چا تو ورکول واڑے پ بونیر کی عدل تک بس تاسو پروگرام نڈیر خولی دی زمون دا پښتنو دا چینل ډیر زبردست دی ډیر عجبین تاسو هم زمون ډیر بیا ته کې هم عجبین خو زمون ډیر خوښه ده بلکې زمون اورو ډیر خوښه ده بس ما عجبین اصل کې یقینا ډیر خوګه خزر ډیر عزتمند ده او دا دیز لري ډیر غدي اکثر پروگرام کې چې کله دا سنسټیټیو کال راشي دا په مشکل ځان کور کوي او زما خو خورکې دا مون سره خو سارا با هم جګړیم کوي خو اف کیمرا تاسو سره کال کول ډیر مننه ډیر مهرباني خو کال کوي پروگرام ته جی زما دې زی سره خبرې وکړي دې دې راځي ته مې دې نو پور خو حدا ورکې ورکې چا خبرې وکړي دې زما واړوي ماشالله دې خپل پرسنلټی دې ډیر زیاته اللہ دی درته نیکامل لوي کی زبردست دي اسن به ته پوس کوم د کال نه پس جی بچي سو خبره کین اواز نوم دي سري هلو السلام علیکم وعلیکم السلام بیٹا خپل نوم راته وای عبدالمجید خبره کین د کال عبدالمجید ته څنګه بیٹا خیر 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 ته څنګه سکه سټڈی کې ته بیٹا جی از ایروسپیس انجینیرینګ کاما او کمپیوټر شوی دی تقریبا ماشاءالله ماشاءالله الله تعالی دې کامیاب کا او ډیر مننه چې تاسو دومره ریسپیکټ سره چې دې زموږ ذکر کوي نو الله دې خپل مور ته ډیر نیک عمل لوي کا الله دې پاکستان د پاره قابل فخر کا جزاکم الله جزاکم الله ډیر مننه جی سفیر هم ته کال کړو د کراچۍ نو دادا غو مینه او محبت دې دا مونږ ته هنګ کونګ نه ماته کال روان دي هنګ کونګ نه او که تاسو ما انډر پريشر کې نه نه نو دې تاسو دا وې مچې دا زموږ مرګ ډیر زوړ کالر دی تاسو هنګ کونګ نه چکم نو مرګ دی کال کینو دا واتس اپ نمبر لګوایا واتس اپ اوه شابه چې څنګه واتس اپ نمبر دی جی ډیر آسان نمبر 0340888285 بیا وای بیا مزه وای 0340 ټیک شو جی اوم لیکلو 888285 پدی باندې خپل میسج تصویر او غره لګا کال باندې خبر کوم جی یو وخت چې شیر علی کال خبر کړی و هالو جی ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسو ته پروگرام کې هر کلی وایو خور می سوک دا رقم جن خبرې کوي خورکه می سوي خورکه دې استاد کلی نه خبرې کوي سمینا می نوم دې چاته دې نه خبرې کوم او جی او ډیر مهرباني ڈی آر سی والا زما خورکه بل خور رالم
مهرباني چې او دې پیژندم او دې ته ډېر دعا سلام ډېر مهرباني واقعي د زمام ډېر زیاته فیورټ ډېر مې خوښه ده ډېر د دې پروګرامونو ګورم په مشکل باندې کار ملایويږي او دلته کالز په دغه مشکل باندې ملایويږي او تاسو نه مخکې جیو کال لاغلی او یو خور ډېر جوړل تا خو چونکی ډی آر سی کې دا زمونږه دلته یو زمونږه یو بل بچنګې و او دلته به خبرونه وي صدف نوم جی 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 دا صدف امینا خیر دا کال غی کړی دی او ماشاءالله ماشاءالله او دا صدف امی کال کړی دی نو دی خیبر سره به کچ امینا کوي بشک او دی هر پروگرام بالکل او دی او ما ته دا اختیار اله خپل مطلب د کور حصہ د خیبر کې کوم پروګرامي اغاز مې کوم نه اغاز د پېښور نه وی چې تاسو یې ډیر زما وخت دی جی او کوم پروگرام کې دا چې ویته هغه کې خبره کول غواړي زما اړه بیا غواړي او دې کې خبره کول غواړي زما بیا دا غلطه چې دا خپل نو زما ته مرمانی غزونه مې خبره ونه کړم بس خویر ډیرا زما اصل ډیر وختي خو زه ته یو سجیشن دا کومه زوې مې چې دا سر وخت باندې تاسو یو ټو پې کېږي تا دا ما جبینی دونه تعریف وکړو کنه خو دا ما جبینی تش تعریف ته کو زما دی نه کنه بیا به زما خبره یادو ساتیا نه نه نو تو کوم ایرور ستا تعریف ته دغه کې څه خبره نيسته ګوره الله دې را باد لره ما یو تاسو کول یو تاسو تاسو را کال کني کوم چې دوی د ډی آر سی سره ما دا وی چې دینه مخکې یو کال کو یو جنیوا دغه مور چا مړ کړه بیا ولا پلار چا مړ کړه اول پلار مړ کړه بیا ولا مور بیا ورو ما وی چې په دې تنګي کې مبل اورس کو تاسو ګوره دا روان دی دا روغ سولي کیږي میجاډر کې پرون درې قسم لدی ها بالکل ایون په خیبر کې هغه ستاسو د رښتې ته نازو هغه باندې چې بي دي او پاتې شو دی ارتي خبره نو زمو په ټولو دې لوکي کاغه تنګي دي کا چار صد ده کا هغه مردان دي کا هغه ثواب ده کا نو خار دي د ټولو علاقو خپل خپل دي ارتي اني دي نو دې دې خل پر صد وت ډیر اسان دي دا لارې خول وت ګران نه ده خو دې خل کړو کو دې لاړل جی نو بس خلک مون مشران دغه تا زخه ځان مشرانو کې نه کوم ځکه زمانه خخه مشران ناس یا وی کوي پیسې او الحمدلله تر اوسه پورې چې څونه پیسې شي وی دي نو د دوالو په دې خو په اتفاق او پر زمندې باندې کیږي او الحمدلله ډیر ښه روان دي نامونګ تاسو کار ته ډیر خګورو او ګوره امن امن دی وخت ضرورت ته جنگ اقتصادی طور باندې مونږ ټول رسو کوي تاسو را کال کول ډیر مننه زه دا خبره کوم چې دا کومه واقعي کیږي رکی نو دا د دې جذبات کیږي کم خلک چې جذبات باندې قابو نشي ساتلی کم خلک چې سرتیزي دا غي نتیجه ده چې بیا په هر کور کې دوه دوه درې درې مړی کیږي کوم خلک له خپل سوچ نه کار واغشتو هغه یو ټیم هم یو پاران تیر کنو دا واقعیت پني کیږي روزانه تاسو ګورئ چې تاسو دا وګورئ نو روزانه په دې دوه درې مړی کیږي چې وځي وګورئ نو وځي به هیڅ هم نه نستیرا خلکو هغه دې اتفاقی دا بل تاسو خبرو کړی چې د لور خور حق نو زه به ته وایم چې پښتانه خو نه ورکي په پښتنو دا غټه علمیه ده د پښتنو چې لور خور به په سر ګرځي خو حق دې ته وګورئ نو بس دې وځي ډیرې مهمه خبرې تاسو وکړې جی ډیر مهم چې ختمول غواړي چې خدای رسول لور لا خور لا حق ورکړي او هغه که د زی برابر نه ده خو دا غی په دغه خدای کنه نو بیا موږ خلک ولې دا چې دا ډېر خپړو کې خيره او دا ډېر منې تر ځنې د رونو کویندو د دې تفاقي د مور پلار سره نه چې دا اومدا وږي دي صحیح ډېر مهرباني جی سوچ وکړ دی زمونږ کال زمونږ ریکال ډیوریشن چې دی دا چې فوکس نه په خپل باندې کټ کیږي خو یو خبرو کومه د صدب ابي امي ډېر خپل خبرو کوي پښتانه منځونه ټول کوي زکاتونه ورکوي او خپل حق نه ورکوي ما خو تاسو ته په لاس پروګرام کې دا وې کنه چې دغه لوټه او دغه جنازونه هم نشي بخله چې سو پورې موږ د انسانانو سره خپل چې کم زمونږ ریس روزګار دی هغه زمونږ سنې الله تعالی باغه بند بخي چې هغه د الله د مخلوق سره خېګړو کې او بیا د یو کس حق خوړل یو خدای رې کته خېګړه کې کنه کې هغه ست خپل پرسنل دی خو کدا هغه رائټ دی ستاسو سره داغه حق دی ستاسو سره او هغه ته خوړلونو پاغي باندې بیا الله تعالی الته ته وي چې دا بند دی وبخي نو زه دی بخم نو دسی بسنګ هغه بند هغه وبخي چې دا چا مور پلار ژوند هغه غستي نو هغه بسنګ هغه وبخي سوال نه پېل به کو جی حسن اکرام تصویر دی چې دا موږ تاسو سره شیر کوم او ویډیو چې کل را لګي هغه کوشش پدا کوم جی چې راتلون کې پروګرامز کې لګ فلټر شي دا غي نه پس به هغه ویډیو چې دی هغه موږ ابرپټ دسی شو کو دا ریل ټایم کې راو جی کنه دا لایو یو موږ ډایرکټ په دې دمو پلی کو دی چې څه غلط ویډیو را لګي نو تاسو ته پته شته چې بیا به موږ شپې ته سو کال دا پښتانه ماپ نه کی معافم نه کیږي موږ سره بیا موږ دا وایو چې تاسو مهرباني وکړئ په ویډیو کال مکه وې دی وخت تاسو موږ د پاره لګا ګران شي بالکل نو
د کشمیر خبره کیدله د کشمیر خبره ګور ډیر امپورټنت ده ډیر امپورټنت تاسو ګوره جی وختي اغه ابید وکنه شیرلی نه شیرلی غالبا شیرلی اصل کې ابید شیرلی بس یو نوم دی دغه والا مسلم لیگ دغه والا خو زادان په پیغلی کو چونکی سیاسي بس پدې کوم نه کو دونه کیسه دی په وکړه څنګه په ځان غلې او نماز پیلي کې ورلو دونه به مسلې ما دا ته ريجستر کو دا پاکستان دومره په د کشمیریان دومره بد قسمت دي دا کشمیریان دومره بد قسمت دي چې بدی کشمیریانو باندې ننګ او غیر صرف چې کوم دی پاکستان ګړ پاکستان او خاص کر خصوصي پښتنو پښتنو دي قبایلو دي سره ټوټه ګور چې کلم د کشمیر مسلې شي د هندستان سره خبر شي دا پښتانه براوالي او چا ټوپه کې او سوشل میډیا او لکه یو مینی زار په خپل طریقه باندې کوي او دا بد امرغه چې بیا کله په پښتنو راغلي د نوم سره ډوسو کولر نه دا خبر هم نه کوم بالکل خو اوس افسوس دا دی چې د کشمیریانو سره افیکټډ مونږ یو مونږ افیکټډ دي کشمیریانو ته ګوره کشمیریانو سره ظلم روان دي مودي مودی تابل اورس دومره منافق انسان دی چې ظلمونه کوي لګیا دی منافق نو ته یې پتا به ولګې دا زه خو نه یم ته خو شاروخ خان ته نه وګورم ما ما دا وعده کړم ها مونږ پروګرام کې وخلک دی خو یو خبره کوم چې کشمیر شې دی مودی لا اون دی یو ای ولا دی دوبه ولا دی دی عربیان ولا بل وګوره په غاړه کې غټه میل واچو او چې ستادی مبارک شي دا غاړه د تیزندی ده او اوس چې کوم دی بل او په سعودي عربو کې د تیل ولا دغه چا ویشته دي نو دوی چې وی کنه د مونږ پاکستان مدیر اعظم بل او زوی چې مونږ سعودي عرب سره ولاړ یو زه خبر کوم چې په مونږ راشي مونږ سره سو کوم نو دي سو کوم نه مونږ لا دوی سره دوی دل لري په کردا خو ګوره دوی عجیب عجیب خبره کوي هغه خبره شو کده سټیټ ته وګوره او دنیا ته وګوره کوم ملکونو ته وګوره هر طرف ته د خپل فائدې او د مفاد خبره ده امت مسلمه مسله نه ده او د پاکستان مسله زه زوم د یو هیومن رائټ مسله ده یو د انسانيت مسله ده پاغه جوړ باندې چې د دومره غړ غړ علمبرداران دي اغوی دي د دې چې نو لاس نیوی وکړی کی شدا دومره ظلم چې دینه دی پکار یو لس بجې شو دی جی زمغه استاد سو د ملاوی دو ټایم چې هغه سر ته ورسېدلو خبره دا سابي سره مرستو کې خیر سابي سره ضرور مرستو په دې باندې او کې داغه وجه دادا چې دا یو دومره ایزی وې د استاد سو د پاره اکثر خلک وی چې مونږ ته دا پته نه لګي چې څوک ضرورت مند او څوک نه دی دا خبر نه به دا په دې لپاره دا دومره غټ کار چې دی دا خبر تاسو د پاره کې چې څومره تاسو دا غوي هرب کولای شي هغه په دې نمبر باندې یو زل زبیا ویم کچا اوس ټیونین کړی زمږ ساوی نمبر دې پدی باندې تاسو کا ایزی پیسہ را لګی کار سے 03007889842 پدی باندې تاسو چې دې موږ سره مرسته وکي او میسیجز چې دې د مرسته لپاره په واتس اپ باندې نمبر باندې هم تاسو را لګی ډیر مهرباني تاسو داود بھائی تاسو ډیر ډیر مننه نن ډیر ښه خبرو شو لري امید لرم زمږ د خیبر سر په ترو باندې کله چا هلپ شولو نو ډیر لوی کار بیدا به زمږ د خیبر ټی وی د سکرین لپاره او د یو بل مرسته کول ډیر زیات ضروری دی په دواګانو کې میا ساتي چې ژوند دی بیا به ملاقات وکړي د الله پامان